بسم الله الرحمن الرحيم يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم الرؤوف الرحيم بنزم السفارة ودى سورة نساء آيات نمبر 26 فقشتم آيات نمبر دي دى سورة نساء باري تعالى فرمي دا آيات ساتي دا ي... دا دي آيات مباركنا ما قبل آيات دا حرمت او دا حلت ذکر چه چا سره نکاح کول حرام ده او چا سره نکاح کول آغا حلال ده دا غی ذکر مخ کی تفصیلا تیر شو دا دی آیت مبارک مقصد او مانا دا ده چا آغا دا حلت تا او دا دی حرمت مابین کی دا تمیز ولی مقراوست حلال والے او حرام والے دی کستا سو خیر نو دا قایت مبارک دا احکامات سر دی آیت مبارک ام تعلق تعلق او یو قول دی اور پسیل آیتونو کے او دی دی پشان نزول کے بعضی مفسرینو لکا قول دا عبداللہ ابن عباس صاحب رضی اللہ تعالی عبداللہ ابن عباس صاحب رئیس المفسرین صحابی الرسول او د حضور د ترزی هغه فرمای دا نه قول منقول وی چې يهودو اعتراض شروع چې د پلار د خور سره نکاح کول حرام او د مور د خور سره نکاح کول حرام او د خپل خور سره نکاح کول حرام وی دا صحیح ده مونږه مونږه هغه وی داستا سوساجیبا کار دا د پلار د خور د لور سره نکاح کول جایز د مور د خور د لور سره نه تر لور سره نکاح کول جایز دی او بیا دلته د وريره سره ناجایز د خورزي سره ناجایز کدلته د خور د خپلته د تر لار خور کدلته د خور د الته خودم د مور خور دا. نو الته د غید نونو سره نکاح کول جایز دی د تر لور او دلته د خورزي سره نکاح کول ناجایز باری تعالی ورته فرمایل چې دا د خدای پاک جل مجده چې کوم شیزونه حرام کړل او سه حلال کړل دې کې مؤمنان استاسو خیر دا استاسو خیر نو یرید الله الله غواړي لیبین لکم چې بیان کی لکم تاسو الله غواړي چې تاسو هغه احکامات بیان ستاسو لپاره د حلال او د حرام د احکامات واضح یرید الله اراده ساتي الله پاک لیبینا چې واضح کیا احکامات لکم ستاسو لپاره ویهدیکم او خای تاسو ته سنن الذین لار دا کسانو من قبلکم چې ستاسو مخ کې سنن جمع د سنت او سنت ویلی کیږي قول الرسول فعل الرسول او تقریر الرسول سنت و دلتا تی مراد آغا طریقہ دا خپل لغوی معنوم دا یعنی سنت اصل خپل طریقی و لار تا وی پا اصطلاح کی سنت دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم قول فعل او تقریر تا وی قول دا چی محبوب علیہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک کو تصبا اندیو کمال کلام استعمال کرائے کاغا امر دے و کسی حضور علیہ وسلم مبارک عام دے قول خبری تا وی او فعل فعل الرسول اغه ته چې محبوب علیہ الصلوۃ والسلام مبارک کم کار کړي دا فعل د حضور چې څنګه قول ام دلیل ده دغه شان فعل ام نو دا حضور ویلی دا حضور کړي دی دوانه جایز یو تقریر الرسول ده تقریر الرسول تقریر دی ته د حضور په وړاندې باندې یو کار شمه ده حضور علیہ السلام مبارک هغه خاموشی ته دا خاموشی دلالت به رضا ده حضور وا یعنی دیم بس جایز زکه محبوب علیہ الصلوۃ والسلام د هر د نبی د شان سره دا مناسب نه دی نه خای چې داغه پوړان دی باندې یو نجایز کار کیږي او د الله رسول په خاموشي او چې دا خاموشي په اختیار کړی دا نو د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم پاکار راضی او د تقریر رسول باری تعالی فرمایي چې دا د تاسو لپاره چې دا کم احکامات ما واضح کړل او د فرد چې زو قائم طریقه دا هغه کسانو چې من قبل کوم تاسو نه مخکې تاسو نه مخکې چې څومره شریعتونه
او سمر انبیاء کرام علیه الصلاۃ والسلام تش داغی په امت کې د خور او د خورزی سره نکاح کول دا حرام. من قبلکم استاسنا مخ ويتوب علیکم او د فارد دې چې توبه قبول کی استاس به معنی بعضی مفسرین وکړي ويتوب علیکم او د فارد دې چې رحم وکړي علیکم پتا سو باندې یعنی چې دا څه د حلال او خول کپدی حلال باندې مراتب کو درې حرام نه مو بچو ځان بچ کو الله بابا تاسو باندې ورحمه والله الله فاق عليم فوه د حکیم او حکمت والا ذات متوا والله الله فاق يريد واڑی اي توبه چې توبه قبول کی علیکم استاسو او یا ما تاسو ته بل معنی انداسي مفسرین والله الله فاق يريد واڑی اي توبه چې رحم کی علیکم پتا سبان دی و یرید اللذین غواڑی آغا کسان یتبعون الشہوات چی سوکو تابداری د خواہشاتو کئی اللہ پاک غواڑی چی تا سبان رحمو کی او آغا کسان چی د خپل خواہشاتو اتباع کئی آغی سا غواڑی داغی کوشش دادے انت میلو چی تا سواڑی د حق دا مایلن عظیما په اړول لوی سره تاسو د حق نه ډیر لری بوزي الله پاک تاسو باندې رحم کول غواړي احسان کول غواړي او چې دا کوم خلک د خواهشات ته اتباع کوي چې دا وایي چې د خورزی سره د نکاح کول ولی حرام شوی دی په کارو چې دیم جایز دی دا د خپل خواهشات ته اتباع کوي دا جرم دی ګناه ده ګناه ده شریعت کې خپل باندې سوچو کې کم شي زونه چې د شریعت حلال کړي او کم حرام کړي یقین اوساته چې الله جل مدوها غزاد دی چې دا کم شي زونه حرام کړي دي دا شي زونه فطرت نه خوخه مثلا یو څو مثالونه تاسو اسی د سپی او د بد خنزیر غوخه حرام ده ولو بالفرس که شریعت اجازت ورکړې ستاسو بڑا تشی هرگز ګورا فطرت الله پاک جل مدو کوم شی زونه چې حلال کړی دی فطرت ما غو خي فطرت ان تر شریعت یو څه تبون خو فطرت وای چې دا چیلې غړي او غوا می خې دا غوا خسته فطرت غواړي ثواب او ګناه نه یو طرف او کتا ته اسلام اجازت اندر کړو ستا خپل فطرت د سپی او د حرامه د بد خنزیر او کوم شي وخی چې حرام دي دا فطرت د قشان ولو بالفرس چې څنګه يهود او د کفار او رسم او رواج چې خورزي او د وريري خورزه وريرا ولو بالفرس چې د دې جواز د چا به خورزه ته د نکاح نه چل اخو بچه میسه لور مثال چا باوری ریت تا دنی کانیت شوی واخو بچه ای دا لور دا زکا حضور فرمایی چی العم و کلاب دا تر مثال دا پلار دین چا غی پلار دا دی لور شوی کم شیزونه چی اللہ پاک جل مجدومو حرام کری دی آغا فطرتیم دا غنه کرکتی و کم شیزونه چی حلال کری دی فطرتیم آغا طرف تمایی او کم کفار چی دی یهود دی و شریعت بانی اعتراض کئی باری تعالی فرمایی تی اتباع دا خپل خواهشات اتباع دا خواهشات يريد الله بیا باری تعالی فرمائے يريد الله اللہ غواڑی ایو خففا چی کم کی تا سنا عنکم تا سنا یا ایو خففا کم والی را ولیستا سنا یا بلا مانا ہو کہ ایو خففا چی سپکی عنکم تا سنا اللہ پاک جل مدہو تا سبانی سختی رانا والی دے سختی کی تا سنا کم والی را د پاک جل مدو تاسو باندې سختی کول نه غواړي چې هلته وایي چې د پلار د خور د لور سره د نکاح کول حرام شي او د مور د خور د لیک د هغه لور سره د ترور لور سره د نکاح کول حرام شي چې څنګه یهودو وي باری تعالی فرمایل چې زه په تاسو باندې سختی کول نه غواړم سختی کول نه غواړم وخلق الانسان او پیدا کړی شوی د انسان خلق الانسان ضعیفا کمزور
انسان ډیر کمزور پیدا کړی شي کمزور کومنګ په سختی کوله باری تعالی فرمای نو بیا بدی برداشت نشو نو د انسان د وس مطابق باری تعالی احکامات نازل کړی دي سوره بقره اخر کې راځي لا یکلف الله نفسا الا وسعها خدای پاک جل مجده چا باندې او احکام ناچی مگر الا وسعها مگر داغه د طاقت داد طاقت ګور باری تعالی پر څومره انسان ته پاغه عبادت کې اختیار ورکړی ده سانتیا ایرس یره کچر ته مونږ ته دا سیمېلې کمره او کپاتې کېږي هر څه کېږي روزه بنیس دا به مسافر ته څومره مشکل ده بیمارانو ته به څومره مشکل ده د شګر والا او غریبانو به بیاس نه الله پاک دومره عجیب ذات ته ګور روزه کنیو طاقت دی وینیس چنا بیماری خیر دې مؤخره کروسته پرېږده وا که مسافر وي او تا ته تکلیفي خیر دې داسې وکا یره کويلي وای چې دا مونږ کې بس دا په واځي مو پتا څو ولاړ پر اسکل کې ټک او چوي دا بک ولاړ کې بیماران او غریبانو بس کولې نه خیر دې مولد در کوي سختی در باندې باری تعالی نه کوي ولاړ باندې نشي کولې پناسته او کناس باندې نشي کولې یو طرف ته ټیک ولګ کدا نشي وي په قبله طرف ته ډډه او لګ او مخ قبله طرف تک هر عبادت کی باری تعالی انسان د پاره سمرا سانتیا راوست زکه باری تعالی ته د انسان معلوم مو چې دا دومره هغه احکامات برداشت نشي او یقین او سات تاریخ مو سمرا چې د حضور علی صلوات و سلام مبارک دلی امت سره د رحم او د احسان معامله باری تعالی کړی نه دی امت سره ما هو علی صلوات و سلام مبارک د امت سره باری تعالی فرمایي موږ زکه تاسو باندې سختی نه کوچو خلق الانسان منګ انسان کمزورې پیدا او څومره انسان اسانتیا ور سره کړی دا او چې بیم دی دی کی یو انسان سرکشی کوي بیم عبادت نه کوي بیم د خپل رب اغه رضا نه لټي بیم اغه نواهیو نه چې کم نه باری تعالی انسان منع کوي نه من کوي یره حقیقت حال دا ده چې الله رحمان ذات ته بیا کې یو انسان له عذاب ور کوي بیم د الله پاک د عدل او انصاف ده خدای پاک جل مدهو ظالم نه دے رحمان و رحیم و کریم ذات دے بسم اللہ الرحمن الرحیم یرید اللہ و علی الافاق لیبینا چه واضح کی لکم ستاسو دفارا و یهدیکم او خائتا ستا سنن اللذین لارداغ کسانو من قبلکم چه ستاسو نمخ و یتوبا او رحمک علیکم پتاسو بندی والله لفاق علیم فود حکیم و حکمت والا ذات تے والله لفاق یرید غاڑی ایتو باچ رحم کی علیکم پتا سباندی و یرید اللذین او غاڑی اگر کسان یتبعون شہواتی چی سوک تابی داری دش خواہشاتو کئی انتمیلو چی واری تاس میلن عظیمن فاڑاولو دیر لری سر یرید اللہ غاڑی لفاق ایو خفیفا چی کم والی را ولی عنکم ساسنا وخلق الانسان فیدا کرے شوید انسان ضعیفا کمزورے